طول دنیا د سروش او سوک ورکی د محبوب د صادر یو تاو کی سوک ورکی او ایلک جواب راکی جو وربکی محبوب تے آغا صادر کو د کم ارمان چی جبریل علیہ السلام د کم صادر ارمان چی آسمان ملائکو کلے ہو محبوب تے آغا خپل صادر مبارک تو اوزان خواتے کینو لگے ورد تیری ندی سفر بان روانی محبوب علیہ السلام نے گت مبارکی نیولے دی خوگی خبر محبوب علیہ السلام تقی مدنی جانانا تم دمین و محبت خبری کئی کلچ دو محبوب علیہ السلام تدا سے قتل محبوب پہ پورے شو آواز ہوگا صدیق اکبر چرتے لبیک یا رسول اللہ سچلے محبوب توزان رہو رسوا معلومی کہ رہا مسافر محشوم زد قدم شروع کی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تزان رہو رسوا محبوب علیہ السلام علیہ اخبر دیگر کی کینو سر مبارک اور تکینو خلا آغیگ کی اور محبوب علیہ السلام و تفرمین امین قتل دے محبوب تکوری و محبوب تکوری مدنی جانا تسو جبل ذکیر مبارک کی خلان دے وسیسی انا للہ و انا الیہ راجعون سفر کی محبوب علیہ السلام فقیر کی دنیا نے پردہ اٹھا محبوب پکول و رسول مبارک کو لاحت تک تو گئی و جکولی کو صحابوں توئی کسئی اے صحابوں مات زمان اور رہا کئی اے صحابوں مات زمان اور رہا کئی اے صحابوں مات زمان اور رہا کئی عمر سے پچو بچو ہو جلل طول صحابوں پچو بچو ہو جلل صحابوں فرمائل کاش چنن مونگ ذل بجادن بزیوے محبوب مونگ خمل روڑوی لے سمرا بخروی او بدکی دمرا وجدو او دمرا جذبا دا مسجد نبوی بلی دروازہ کے وہ ولاڑو او داسی چدینو یو جذبا و فکر آخور تشو ذکر بے شروع کو اللہ پوخا ملد چلک راوی شیدی دیو ہے اللہ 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 اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیرا روان شو صحابہ کرام انجاڑی و محبوب علیہ السلام انجاڑی دا پر صحابوں کی آغا صحابی دے چی دنیای ترکڑے وہ خپدس حالت کی جدتو نمازار ترین صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آنے خلق زان سن کو مانی آخری خبر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یورد تشریف فرمانے او جبریل علیہ السلام و ترانے جبریل علیہ السلام و تو فرمائل وی محبوب زنن یو خبر تراغلے رسول اللہ مبارک و تو فرمائل خبر تو ہو آگلے خدا را تو اے چلا نن تا پکم انداز کے آگلے ون کی چلتا کما تا پلی انداز کی نہیں آگلے 24,000 کرت جبریل علیہ السلام سے محبوب دربار تراغلے نے علامہ زرقانی ذکر کری دی چی 24,000 کرت محبوب دربار تے جبریل علیہ السلام علیہ چلتا بخبر اصلی صورت کی نظر آگرے اے کل راضی دا ملنگانو پا کپڑوں کی دا فقیرانو پا کپڑوں کی دا درویشانو پا کپڑوں کی کل دا دحیا کل کی پشک کر رہا محبوب علیہ السلام کی عورد تپوس کے اے جبریلہ سچ زمان زی ترازی زمان دربار ترازی شرط پا اصل شکل صورت کی واقع نلی دے وہ چرازی دا ملنگانو کپڑی اچولی دا ملنگانو لباس کیا چولے داولی یا محبوب استاسنا قربان کلچی یو آلا سڑے یو لوڑ مقام والا سڑے دا ادنا دربار تزی خیر دے کپڑو اور پخلے باس کی آشی و محبوب چکل یو فقر دا آلا دربار ترازی آگلن ندہ پتا کہ پشاہی لباس کی راشی محبوب دا سن پشاہی لباس کی
راشم زستا سودا درگدایم او تاسو می آقا آقای سنستا سودا دربار ته په دې لباس کې راشم چې خسته لباس نه چوله خو بیا نبی دا نو په دې ورځ چې راغی جبرئیل علیه السلام محبوب علیہ السلام و توقت اللہ خبر وزری دا پوری کری دی زعفران کو وجود لکی دلی دی محبوب علیہ السلام و تو فرمائل وی اے جبریل چلتا دے آدلاس کی نور کلا نہیں راغلے نن سنگ رالی وی محبوب زد لیلت القدر پشپا او دا عربی پشپا عربی پورز بدی شکل کے رازما محبوب تو فرمائل سب امر دے راوڑے دا اللہ دا طرفا کم وحی دے راوڑے دا وی محبوب رب کریم فرمائی تایف یو زیدے آل تلاشی پینزسو بوتان پکی پراتی سوجی پینزسو بوتان پکی پراتی دی او خلق ٹول دا بوتان عبادت کی ٹول بوتان دا پراتی دی محبوب انتظان و رسول محبوب علیہ السلام دا صحابو و جماعت تیار آدھا تایف پتا بانی راش معادل د مدینه منورې جانا شرطا افلار کسوت ورسیدلو صحابه کرام وسر دی اور نا دور دنا دور دنا شلور د مدینه منورې جانا سرد صحابه د طائف دروازو کې مدار دی نارکی اوسپین کے سڑے دوی لبخل راغلے او دوی پوشیو چی دا عادتائیو دخل کو جاسوس دے حغدا خبر ولو اعلان کلیو اے آل شیبو اے آل ربیع دروازے پزاد بسی بند کئی آغا پیغمبر آلمان چی خلق دخل دن نا علی سرور کودے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سرد صحابہ کرام بان شلور دناستے دروازو تنطائب سرد صحابہ ناستے دتائب خلق و دروازہ لکولاوی دمدینی منوری جانان یو دروازہ تقریباً دروازہ دتائب خلق و دروازہ لکولاوی اے پیوشت مور بالی پدیوارو بالی دا پاسا دا تایب خلق دی دا گرانو باران شروع کرو یا معذر دا خو ام محبوب دے چی دا لام کار پس پر بادی دا میرا شریف پشپوالی پہر اسمان بانی ردی مدینی منورے دو جانان خوش آمد کی دا مرحبا ناری و توحلے کی